بسم اللہ الرحمن الرحیم. زو سجم خان سابقہ ڈسٹرکٹ ممبر چونکہ پدے لار ولاڑما دا لار دا جماعت نہ شروع شوی دا گورنمنٹ ہائی اسکول مشال خان کلی پور چیو دا اسکول دے پکے ایو پکے پرائمری دا گورنمنٹ پرائمری اسکول مشال خان کلی بل دا مونگ پولنگ سیسن ہم دے او دا دے علاقے پا سنٹر کے جوڑ دے چکل لگ باران مشی نبیا پدیلار باندې دونه خټری چې استادان او شاگردان غریبانان غو سیکل او موټر سیکل دل ته ودری پدیلار باندې تلی نشي نبیا چکل ما د ډیسټریکټ اخیری زمون بجټ پاس شو نو ما پکې د سکول د لارې ورکړلې زما په دغه خبره اعتراض نشته 5-4 لګی بوټ چې په دار چا لګی خو چونګه دا یو ضروري سړک پدی باندې زمونږ د علاقې دا یو خزوخالو دا یو واحد سکول کې دی چې پدی کې های سکول په لنډو دی او دا غیر چا پر سونه باندې چې دی دے دا معشومان دل تڑیر پاسان راضی رہ دیو کی چو تو پہل انجم پخ پل راشی دو تا دعوت سر کم زمان و سر تو دشمنی نشتانے میں و سر پول پٹے شریک تے نسا دا سے نورا سیاسی حال چالو بلکہ زمان کشرانو سمر چو زمان دا کلی خورینو پورے آگی دا تو پہل انجم سر خمر گتیا کڑی دا خمانگ سوک پل ولان لو دے وجہ ہوں پاکی مداخلت نکو خود آگی خوالی نتیجہ نن دا شلا چننو آگی ما سر زیادتیو کو او دا ایک سین دا طرپا وینا او شلا ٹھیکدار تھا چتر دغه ځنه دا سامان اوچت کا زکه چې ایم پی ایس اپ کاریږي چې دغه تل نور کار مکو وا د سکول پورې دا 1300 فټ دا لار دا مهرباني دی وکړي زده دی ایوب تمنګا ایکسپریس نمائنده دی د ما رو غوښته د دې لپاره چې د دې د تفصیل تاسو خوخي اخبار کې به ان شاء الله دا بیان نازي د ما رو دې ز پخپل په دې خوشاله کم چې تو په لنجم د ما په علاقه کې کار کوي دا څنګه په دې خوشاله خبره دا درخواست کوم چې خیر دې راشه ما سره یو پیاله چې موږ کې او دا سکول وګوره کچرے دا کم کار شیوے دا نا جائز دی دی پنڈ بزر پس جیب واپس ورکوم دا دی دی خبر کوم چی چونکہ دا دی معشومان حق تے او دا کار رکو بوٹ پی خغٹو لگوا خیر دا بوٹ پیسے پا معشو دا بم دور کما چستا پی نیک نامی کی گی خو چونکہ دا ستا دا بدنامی یا سلسلہ شروع کی گی چتر دی معشومان تا مشکلات پیدا کے او نن اگی او استازان او ٹول چتا پو چتا پا اگی ما یو زیر کڑیو چالکا ما در الار منظور کرلا نقشے جوڑا شوی دا تصویرون اغیستی شوی دی بای نام اس کی منور کری خو افسوس دا کوم چې اختیار اوس د بل سره دی نو مهربانی وکړه اختیار په صحیح طریقو چلو او راشه بوډونه په خپل لګوا دا لا روک دا کیمل برانډ السودیا واشر پاوډر اوس صرف 10 روپو کې د ټول کور کپڑے سینځلې شي کیمل برانډ السودیا واشر پاوډر چرالو واقعی دا ایوب لالا خطا ستا دا پوخ سڑکو ہو نو پوخ سڑکی گنو سپیدارو تا جو کڑے دے ہو چھے کما سکول لے مخ کے پائے کے بچی رازی وال بچی رازی آگا دا پرائمری سکول لے مڈل سکول دے آگا دا شام پرے خو دے ہر کار نمگڑے نمگڑے لکا دا کارنگ نمگڑے دا کارنگ نمگڑے چھے کم زیتا زو نو دا کا مسئلے روزی لحاظا زمانگا دا وزیر علا سیبتا زمانگا دا کم مشران چھے دغل دے دی یا زونگی پی اے سیبتا یا زونگی منے سیبتا یا تا خواست کو کم از کم دا کار مکوے بیا چھے آپ پورا کی گینا لکا پٹو تا گنو تا اسو پیدارو تا سڑک جوڑ شو او سکول دا معشومان بچو تا دغا نه جوڑی گینا دا خوٹے زیاتی دے ظلم دے لحاظا زما دغه محکمو ته دا خواست دے چې دی باندې دے پوروند د کار وکړي شي چې کم ماشومان بچی دغه دغه تزي خود چې دا کلی دے دا میرا دا نو په میرا کې بیا اٹومیټیک کلی چې بارانو شي نو چکړ جوړي کې په چکړو کې دے ماشومان بچو ته به تکلیفونه لحاظا دا تکلیفونه دے ختم کړي شي او دا سړک ته جوړ کړي شي.